قدرمن اوریدونکو تاسو اورئ پروګرام ادبي محفل. زه یم ستاسو کوربه سردار یوسفزی. د پروګرام پروډوسر د محترم محمد امین بنګش. دا پروګرام ستاسو په درانه خدمت کې ریډیو پاکستان اسلام آباد بارانو نشریات پښتو څانګې له طرف وړاندې کولی شي. پروګرام په دې برخه کې غواړم چې د پښتو ادب یو ډېر لوی نوم، یو ډېر ځلنده نامه چې تعلق یې د هزارې هوګې سره دی، هغې د قلم په ژبه او په منظومه طریقې سره زه تاسو ته وړاندې کوم چې دا هغې نه به تاسو په ښه طریقې سره هغې د خدمات او د هغې د شخصیت اندازه ولګولی شئ. محترم اقبال خان، د اقبال خان شخصیت، ادبي قد قامت، دا هر څه په دې شعرونو کې تاسو ته واضحه کیږي. اقبال خان لیکي غټې غټې خبرې د خپل شعر په هکله. زه هیڅ نیم زما خدای ستا کرم دی، زه هیڅ نیم زما خدای ستا کرم دی، د سمن نه چې هم تیز زما قلم دی، د 2 کالو سنت هم راته یاد دی، هغه وخت زما په زړه باندې رقم دی، مور به وې مې زه چې کله لا ماشوم وم، شعر له هغه وخت په ژبه زما سم دی، لاس مې بر د شاعرۍ په هر یو صنف دی، که غزل چاربیته نظم راته هم دی، موضوعات د عمر ډیر مې دي چیړلي چې د هر چا نه مې وړاندې یو قدم دی، قربان کړی فن مې چرته کې هم نه دی، خیال که هر څومره اعلی او مقدم دی، پښتو شعر له مې څو نوې اصناف ورکړه، خصوصا کوکې د خوږ زړونو مرهم دی، په ډیوی چې څو واورېدې له مانه د شکرې نوم خوښ کړی مې انجم دی، روغ اته کاله غزل او په چاربیته پروګرام مې د ټکر سره فهم دی، تجربې مې نوي نوي دي هم کړي، روایاتو ته هر وخت زما پم دی، اولیت راته په ډیر څه کې حاصل دی، بدې ښکاري چې صفت خپل په فم دی، څه کارونه مانه مخکې نه و شوي، په هغه لارو اخیستی مې قدم دی، شعر زما له حده ډیر او خور راخور دی، چې راټول یې کړمه کله دومره دم دی، زه دا نه غواړم چې ټول ځان را برسیر کړم، ما پرېښودې نوي نسل ته دا غم دی، خوشحال رحمان حمزه چرته ژوندی وي، دوی به وي دا سړی ډېر څه کې محکم دی، حسد کړي را سره هم عصرو ډېر دی، لیدی شوی ورته ځان ډیر څه کې کم دی، مجلسونو کې وینا مې کیږي ډیره، مجلسونو کې وینا مې کیږي ډیره، شعر مې ډک لغنایت او ترنم دی، نکات خدمت کې دا عرض زما دی، ټول ملوله بیا د نقد محترم دی، چې د فن له باریکیو خبر نه وي، څه خبر زما د شعر له زیلو بم دی، د مستر حلیم سفیان په انجمن کې ما موندلی دی ډیر فیض سیر می شکم دی، یو څو ناستې ورسره شوي زما دي، استازو د عروض هغه فرنم دی، چې خواص او په عوام باندې یک رنگ وي، نشته بل که پښتانه بشمیر عالم دی، هسې رنگ بیدار مازغو رب را کړي، لوی نه لوی اخون د وخت راته شړشم دی، تحقیق علم مې په نثر کې میدان دی، په سوراړه کې ګلاب باندې شبنم دی، خو انصاف به را سره وکړلی نشي، خو انصاف به را سره وکړلی نشي، ما اقبال ته معلوم خپل د کار حجم دی، ما اقبال ته معلوم خپل د کار حجم دی.